تیره شپه د خیبر پختونخوا سویلي ضلع لکی مروت کې د ترهګرو برید کې وژل شوي پولیس افسر اقبال مامن خپلې پلرنۍ ادیرې د پیښور کلیوالي سیمې عدیزی کې خاورو ته وسپارل شو. د نوموړي زوی عرفان خان د جنازې د مراسمو په وخت وویل پلار یې په مړانه خپله وظیفه ترسره کوله او د ژوند تر اخري سلګو پورې د ترهګرو مقابلې ته کلک ولاړو. چې کله نه دا وار ان ټیرر اوس لږ موده کې شروع شوی دی نو دې کې دي ته اټ واز تھرډ ټایم چې دې باندې دا هغه وشو دا اټیک وشو او په درېیم کې هغې انفارچونیټلي هغې دغه ونه کړه. لکی مروت کې تیره شپه ناوخته د پولیسو په تاڼه وسلوال برید او بیا چاودنه کې ډي اس پي اقبال مامن سره د دریو سپایانو ووژل شو. دغه برید کې شپږ نور جوبل شوي دي. وژل شوی پولیس افسر د پښتو ژبې پیژندلی شاعر او نږدې ملګري وایي د ارواښاد شعري مجموعه د چاپ مرحله کې ده. دی وایي د هغه شاعري د کامپالۍ پښتون اولس سره د مینې او سولې پیغام ورکوي. اقبال صاحب هغه شاعر چې هغه د دې خاورې بچی و د دې خاورې اصیل بچی و او د ده په شاعرۍ کې چې د ټولو نه ښه اړخ چې کوم دی د ټولو نه څرګند اړخ چې کوم دی هغه د اقبال صاحب د دې خاورې سره مینه ده د دې وطن سره. تحریک طالبان په لکی مروت کې په پولیس تاڼه د برید او ډي اس پي اقبال مامن په ګاډي د چاودنې ذمواري منلې ده. د جنازې په مهال هیله کېده چې نومیالي شاعران لیکوالان او ځایي سیاسي مشران به دې کې ګډون وکړي خو جنازې کې یوازې د ده خپل خپلوان او ملګري موجود و. ډېره د افسوس خبره ده چې یو داسې د پولیس ډیپارټمنټ کې یو د ډي اس پي په عهدې باندې او په هغې باندې لکه بیا مرګ هم په داسې حالات کې وشي چې ظلم به ورته وایو او په هغې کې بیا نه د پای شاعران شته دی زموږ د پېښور د سیمې او نه په کې چې دی سیاسي مشران شته دی دا کمی موږ محسوسوو بلکې ډېر افسوس سره. در واخات اقبال مامن شاعري په ځوان کول کې ډېره مقبوله وه او په ټولنیزو رسنو به خلکو په مینه اورېده. یو کس دی چې په زړه کې هر ارمان وجني خبرې یو کس دی چې په زړه کې هر ارمان وجني خبرې ژوندون خلکو له غواړي او خپل ځان وجني خبرې. بل ځای کې وایي چې اسې خو جنگ په ټوله ځمکه جنگ دی ګنې کابل نه تر اټکه جنگ دی او دا چې د کوچو په پیړو لویږي خلاص به کې مونږ د سوکړکه جنگ دی. اقبال پلار مې راته داسې ویل چې مینه امن دی او کرکه جنگ دی. لکی مروت د پښتونخوا هغه ضلعو څخه ده چېرته چې په رستو کې په پولیس بریدونو کې اضافه شوې ده او یو شمیر پولیس اهلکار او عام اولس ته پکې مرګ جوبړه اوړېدلې ده. د همکار عثمان خان سره مدثر شاه وایس آف امریکا ډیوه پېښور.